ਦਾ ਕਰਨ ਆਕਰ ਕਾਲ ਵਗਿਰਾ ਸ਼ਮੇ ਵਾੜੇ ਤਾ ਚਕਾਲ ਗੋੜੇ ਖਾਤਾ ਨਰਮ ਡੇਰ ਤਕਰੀਬੋ ਨਾ ਦੀ ਜਾਮੀ ਨਹੀਂ ਪਾਇਜਾ ਨਹੀਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨਹੀਂ ਖਖਲ ਕੋ ਪਲਾਰ ਨਾ ਯਾ ਉਹ ਲਗਾੜੇ ਰਾਵੜੇ ਅਰਸ਼ੇ ਉਹ ਲਾਵੜੇ ਤੋਂ ਮੁਗੀ ਸੰਦੇ پلارو پلارو لاوړي چاله خپل بچو لاوړي تاسو گاونډیان ا پلار ولا ګړایرو و کم زینځ وی دوبۍ نه سعودي نه زمون پلار جون دی مولم برابر وی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د یتیم اسره زم تاسو د اخلاص خادم الیاس سهارا قدرمندو په اپر دیر کې ما واړای دا صادق آباد کی د محمد امین مرحوم بچیان نصر دی محمد امین مرحوم بچیان با د کور کې شپک کا کیان دی چې دو زمغه خويندې واده دی وسلور ما شومان بتا سوینه د دې کور ک په حالات باندې عبید جان تاسو تلګه کیمرو ګرځینو دیوالونه حلوي دروازه حلوي د کور نور چې کوم لوخي لرګي دی هغه هم حلوي چې دلته هم نسته ډیر زیات زور کړی دی پښتنه به کو د خورای نه د دوی د ژوند په اړه خور اسلام علیکم وعلیکم السلام خورای محمد امین مرحوم به څه کار کوو سونو خې د مرګ شو دا هغه د لسم کال هغه په هوټل کې وو ټول کې کار کاوه بیا یې ګردو بیماره وو دا هغه بیا وپات شو خورې سوي دي ماشومان په حق لاده ژوند د کور په حالات هر څه یې سم دغه نه یې وړه شي ورځې شي کله داسې وخت راشي سکول ته ځي جاړې وایي پیسې راکړه وایي پیسې د کوم ځای نه راوړو دغه واړه جینۍ ما څه به ویل بل ما ته ویل دغه زما پلار چېرته دی نو ما ته مې ستا پلار خلکو پلار نه راځي زما پلار چېرته دی ما په ته مې ستا پلار کشته بل کوم ځای کې نو ورځې سار ژړل سار وختي ما بوتله بابر د قبر ما ته مې دا ستا پلار دی نو اوس نه وایي خو چا چېرته پلار راشي وایي پلان پلار له ګاډۍ ولا راوړلی پارسې ولا راوړی دی دا شعر اوړی دا شعر اوړی که نه کشره دی دا زما د درې څلور میاشتو په غوی کې وه چې هغه دغه شوی دی ډېر وخت یې وشو خو دا لکه یتیمان دی نو نه غاټېږي که نه ډېر وخت یې وشو نه هم لسم کالی دی او د سکول ته چې پیسې غواړي نه وایي کله وایي کمپیان نشته کله وایي پین نشته دی او کپړې هم د سکول نشته دی پایزار هم نه وي دغه ژوند دی تېرېږي نو تاسو نوم نه بچو بهد اده څنګه ښه یم ته کور مشر بچی او سکول وی او چوم کی شپاگم کی پاده بچو خبری خو ما ده کاکای سره کوله او تا ډیر زیات یو خو کی ما ده غزینه لیدي چې تکلیفونه کور کی کور کی پایزار سکول ته زور پای نه ریجی وړ نه چې نه رو جا کی د قشان ته یو ګیون ګولای صاحب خرو کرو بل صاحب کرای ځان او روجه ده پر او روزه بیا په دغه تیری تیر روزه څنګه د څه خخکول روزه ماته پکې نو چې څنګه لمر چرته چرک پخ کړو تاسو لا یا غوخه یا نور څه نو یې سم نو نور څه نو نور څه تکلیفي نو بوتان چپلی سم نه جامې سکول جامې شلې درو جامو کې سکول ته ځو بوټانم نه او نورم تک دا وای سکول ته زور پوی نه راکای نورم ډیر تکلیفونه دي کی تو خویندې مو د شوی زوی د غوی د ودونو څنګه سره پروګرام سامان سودا غوی دا غې لګ لګ سامان ترونه مې لګ لګ راولې کړې او ماما ګان مې لګ لګ راولې کړې لګ لګ سامان ولوک اته شو زه دا روزه را روانه ده نو سبئی پروگرام درو جما تو د پیشمنو ای سام نشتی پروگرام پروگرام نم ساک کرلی او بابا هر روز جما ته د ساګو سره ای او د کور ته سامدن نزيد میاشتې جو ناراضی تا د سکول د
کاپه د جامو د پیزارو دا کم زنه کی دا کرنا کر کال کی راش مې وړای تا چکر ګوډه خاطا سور پای درکی دریسو او بچر تر اتوار پر ورځی کنه او اتوار پر ځم نورم ډیر تقریبا نه دي جامې نه پای ځا نه قرباني نه خو خال ګبلار نه یا ولا غړای راوړي شی ولا وړي د موږ سم نه کم زین دوبای نه سعودي نه زمون پلار جون دی مولم برابر بوتان ولا وی چپل یار سو ولا وی کپڑے بس تے چنی دا بیا دا تکلیف کور خارچ وارس ہم کو اوڑا اوری جی کور رو اس سم نشتا رو جام تو اسا بار سے اون سنے نو اسکول ار غریب بے دل سے مفرے خاو خب خرچ دو اسکول ار سے کاپیاں کپڑے پٹار ار سے خرے جام یہ دارا دا اخلاص ویل پیر بنو او پاگے کے سڈیر دا سرونا زم خوین دی جون کئے چې د داسې بچیانو اوخ کې بچی پاتې شي دوی ته څه د دوو پیسو روزګار میلاو شي داسې پیسې ونیسه بیا به راځم تاسو سره به د هغې خلکو طرفه ډېرې زیاتې خوشحالۍ شریکوم زه تېرو ورځو کې د سعودي عرب ویزټ باندې وم او څو ورځې مې شوې راغلی یم د دې بچیانو د دې ګلالیانو د دې اوښکو په قیمت کې هغه خلکو د ادارې هغه خلکو ته په یو داسې نظر ګوري چې زمونږ د سوچ نه هم لوی خبرې دي خو دلته کې وزو د خپلو وروڼو سره یو خبره شریک کړم څونه چې هم دا خلک دا پروګرام ګوري دغه وخت کې به تاسو وینئ د هغې کاکا یې هغې خوراک ته وګوره زمونږ د دې بچی سرې سترګې به هم وینئ او د خورۍ برقه به هم په اوښکو تار تار لونده وینئ څومره خلک چې هم ما وسته سعودي په دې ویزټ کې ولیده ډېر زیاتو خلکو سره ملاقاتونه وشول هغه خلک چې کوم د انسانیت د خدمت د لړۍ یوه کړی دغه که د اخلاص سره ده او که د هغې نه هټ کری او بله لارې ځان رانیولې ده خو خدمت کوي نو د هغه خلکو ژوند نن هم ډېر ښکلی روان دی نن هم ډېر خلک داسې دي ما په دې ویزټ کې دا خلک هم ولیدل چې مخالفین په خپله کوزې شوې ما داسې هم ولیدل چې نوکرانو نن د ښه روزګارونو خاوندان دي هغوی کړی تجارت د الله سره په خپله منافع کې د دغې یتیم بچي دپاره د دوو څلور روپو په سلو کې ځای ورکړی دی او څوک چې د الله سره تجارت وکړي نو د هغوی ژوند ډېر زیات ښکلی روان دی راځئ چې د خپل روزګار کې الله پارټنر کړو د داسې یتیمانانو بچیانو د کپالت لپاره یو وړوکی غونته ګام پورته کړو دې سره به د دې کاکیانو ژوند جوړیږي او چې کله د دوی ژوند جوړیږي دا د خدای بندیان دي نو الله به زموږ ستاسو ښکلی ژوند جوړی کیمرامین عبیدجان سره الیاس سهار له اجازت ورکوي د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهو